دغه برنامه تر پای پورې وګورئ. نورې ویډیوګانې هم خو ډېره ښایسته ده. کابل جان هم راښکلی شوی دی. واقعیت ځوانان لوبې هم کې هغه انځورونه هم راښکلو موږ سره وسیله ورنه افغانستان نوین لیدونکو بیا هم تاسو ته خراغلا سوی ماهیله ده چې ټول برک روغه سی کابل که دیر خیصه واره چه بیده تر سنگ میوزوان ده سره بخوره که سلام جوړ بخیر خیلی خود جوڑی بخیره دیر زیاده منه نا دیم دست جمال الدین او سیدون که خو بلکل دیم دیو سی جمال الدین سیدون که هم نان دیر پشان هم زکسی واره چه بیده بل دا دیمرگرو نن سبا همرگری اکسون اخری اخ بعد غرمی لپاره خلق پامیننه نیسی آشپزیانی که او گرم خواړه آماده کوي بالکل او خلق ډیر خوشاله دي نور ملګری هم در سر راوتلی دي او راوتلی دي اوره کې خو ډیر لوب ځوانان کی تاسو کوم لوب وکړه موږ ولا لګ مخ په فوټبال مکه کیو بالکل او پویږي گرمی ټیم هم نږدې د چمه ماده کړی گرمی ته ولا گرمی ته د مرګری یو کوټه زو کلیارو نو بس ما چې ورګه په یو سات باندې بیا چې تیارې سر هغه خلق خو خراله بس هغه بده دغه خونه ماده کوي د سی یخ موسم کې یاره بلې موسم کې د نکې دې نو مزه کوي امکان لري او گرم ده گرم بالکل ډیر زیاته مننه چې موږ سره مبارکه وکړو مننه خیر شي کوو ودان لیدونکو موږ سره اوس نور ځوانانو سره هم مبارکه لرو د برنامه تر پای لیدونکو بیا هم تاسو ټولو ته خراغلاس وایم بیا هم مرزان قیمت سر جمال الدین شهرک کیمه ډیره ښکلې واوره د ځوانان په چکر باندې راوتی دي لوبې کوي دلته یو بل ځوان مې هم در څنګ د سره به هم خبرې کوو سلام علیکم وعلیکم السلام ورو رخی جوړې ډیره زیاته مننه قربان نوم دې هیوادوال حمزه یم د سر جمال الدین اوسیدونکی اصلي دې سیمې اوسیدونکی کابل ولایت نه راغلی نه دونکو ته بیا هم خراغلاس د ځوان سره خبرې کوو سلام سړی مشي وعلیکم السلام خسته دی سیر او سړی سلو سړی وشتله مو کاور او سنا صف مو کړل سلو یا خو شو غن والله کټن مو یا خو سوت تر سوخ لا یا خو نه سوت وانا انی کم یو دی نو ته وی والله یا دا نه مو وشته دا من ګره دا ته مو والله مو وشته ډیرو لګی ډیرو لګی دی او بل چې شم نن په دا درې روانه په شهر او داسې دیرو والله ډیر راوتی وو په نور لاړل بل لوري او د دې په پان کې ما ځان واغ د صد نن هم غواړي چې خپل اصل دی چې شهر په شهر دی خپل نن غواړي والله دلته کو خپل د وټر دی وټر دی خپل دی خپل دی او دې راځه مننه چې موږ مو خرج وځلو خیر سم نن تاسو نن ننه خیر دونکو ځوانان دلته په لوبو باندې بوخت دي دا برنامه وګورئ خوند ترې واخلئ موږ سره اوسئ دغه ځوانان وګورئ